أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب وإن كلا لما كلا يوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير صدق الله العلی العظیم. انتہائی قابل احترام دوستانو، سورہ ہود آیت نمبر 110 111 اور 112 مطالعہ مجرن کو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم تا خطاب دا ورسرا مشرکین مکہ دیتا هم دا فرمائی چې ولقد آتینا موسی الکتاب، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا نمخ کے هم ما موسی طرف ته کتاب استوله، موسی طرف ته مو کتاب استوله فاختلف فی، مگر دغه سره معاملات څه وشغه کتاب کې چې هغه کتاب کې اختلافات پیدا کړل شو، هغه کتاب کې اختلافات پیدا کړل شو. ولولا کلمة سبقت من ربک، کچری د تا د رب طرف نه مخکې یوې خبرې فیصله نه وای شوې. فرمایي چې ګوره کتاب نبی صلی الله علیه وسلم چې کله د کتاب آیتونه پیش کولو نو دی به هغې کې مختلفې خبرې رایستلې، بیا به هغې کې دی مختلفې پرپیګنډې بیا به شک و شبه ورکې کوله، یاره داسې به دا به څرنګې وي. نو دیو جنه الله تعالی نبی صلی الله علیه وسلم ته یایي و ګویا کې ټولو مشرکین طرف ته مخاطب ده چې داسې نه ده چې دا نن پیاله ریز ده، بلکې دا نه مخکې هم ما موسی ته کتاب ورکړی و، هغه نه مخکې نور کتابونه چې څومره ما استولي دي د هغو حال دا ده چې هغې کتابونو احکاماتو کې د هغو هدایاتو کې د وخت خلکو د وخت هغه قومونو چې چا طرف ته لاړي هغې اختلاف پیدا کړی او د اختلاف شکل څه ده؟ اختلاف شکل یو خدا ده، اختلاف شکل یو خدا ده چې څوک دا وایي چې بھئی دا خو د الله طرف نه ده نه، بل یایي چې نه دا یې خو داسې پوره صحیح نه ده، او بل دا یایي چې یاره دا کتاب د طرف نه راوړی د خپل ځان نه جوړ کړی ده، دا داسې نشي کېدلی وغیره وغیره. دا مختلفې اندازې او مختلفې طریقو سره د ده کتاب تردید مخکې هم شوی ده چې ما استولی دي، اوس چې دا کتاب ده باندې دی دغه شک و شبه او دغسې اختلاف کوي. ولولا کلمة سبقت من ربک، بیا الله چې ګوره یاد وسه دي که چیرې دی به دا ویلو که نه چې یاره موږ خو 10 کاله شو چې تا مخالفت کوو نو دا د کتاب که موږ نه منو د کتاب خلاف چلیږي نو په کار ده چې اوس عذاب راغلی وای، یوه فیصله شوي وی. نو دلته الله ورته چې لا ولولا کلمة سبقت من ربک لقضی بینهم، که چیرې د الله طرف نه مخکې نه یوه فیصلې وخت مقرر نه وای، یعنی الله تعالی مخکې نه فیصله مقرره کړي چې یاره دی باندې به عذاب په پلنکي دی په پلنکي وخت، یعنی یو ټیم رسي یو حد رسي یو ټایم مقرر ده په هغه بنیاد باندې ورسي، او دا الله تعالی مخکې نه فیصله کړې ده. و چې د تاسو کوم طرز عمل ده هغه خو دا تقاضا کوي چې یقینا چې د تاسو معامله حل شوي مګر الله تعالی مخکې نه یو ټایم مقرر کړی، لہذا هغه بنیاد باندې الله تعالی تاسو باندې عذاب نه لري. که چیرې الله تعالی دا ټایم نه وای مقرر کړی من ربک، تا د رب طرف نه دا مقرر نه وای، لقضی بینهم، نه دی کرتوت داسې دي، د دی اعمال داسې دي، د دی انکار حق د حق خلاف کم په منصوبې چې تړي دغې تقاضا دا ده چې دی معامله وخت نه فیصله شوي وای، مګر چونکې الله تعالی ډېر رحیم ده او الله تعالی یو خپل شان لري، لہذا هغه مخکې نه یو فیصله کړې ده چې دمره ټایم به تاسو لہذا کوئ چې څه کوئ. وانهم لفی شک منه مریب، بیا الله فرمایي چې حقیقت دا ده چې دا خلک چې دي د شک او خلجان کې مبتلا دي. مریب یای
داسې ده چې انسان ګومه ګو یو خو دا وي چې هغه ته شک شي چې دا به د وي د الله به وي یا نه وي بل طرف ته دا ده چې یار دا به څرنګه د باندې کامل وګو به بغیر څه نتیجه راوځي لکه نن امت مسلمه په مریب کې مبتلا دي ځکه چې هغوی یا اوس قرآن درته چې دا کار مه کوئ مسلمان معاشرو کې کیږي بلکې مسلمانانو چې کوم نظام جوړ کړی هغه کې هم دا لکه سود شو لکه شراب لیسنسونه شو لکه ناچګانې کلبونو لیسنسونه شو دا تمام کې تمام مسلمانان جریکۍ ویلی چې نه مړه دا مسله نه ده دا خو انټرټینمنټ ده نو دا دې ته خلجانې چې دغه په دې کې مبتلا دي دا ټول مبتلا دي و انهم لفی شک منه دې ته شک ده چې دا کتاب دی الله وی که نه وي دویم څه شی ده دی مریب دي دی مبتلا دي په خلجان کې ګومه ګو پوزیشن کې دي او دې کې ځنه داسې هم دي چې هغه دا سوچ کوي چې یاره دا به څرنګه وي دا به ټیک وي نه به وي ټیک آیا دا څرنګه قبول کو نه کو قبول دا تمام خبرې په دې کې راځي و ان کلا لما لیوفینهم ربک اعمالهم بیا الله فرمایي چې ها دا حقیقت ده چې دوی چې کوم اعمال هم کوي دوی چې څه اعمال هم کوي الله تعالی به د هغې دوی ته پورا بدل ورکوي دوی چې څه کار کوي څه معامله کوي د څه اعمال چې دوی کوي اعمال مطلب هغه مخالفت و هغه د دعوت حق نه انکار او د هغې خلاف پروپیګنډې د هغې خلاف منصوبې لہذا دې نه تاسو مطمئن شئ دا په اشارتن مسلمانانو ته هم یایي ځکه چې مسلمانان چې هغه به په دې کې وي چې دوی دومره هغه کوي نو په کار ده چې دوی باندې یو سزا به راغلی وی داسې به یو زړونو کې خبره راتله لکه نن موږ چې ربه یا امریکا چې د دومره ظلم کوي چې دو باندې عذاب راشي یا اسرائیل کوي عذاب ورباندې راشي نو الله تعالی یو خپل شان ده نو دیو جن الله تعالی چې داسې نه ده دوی چې څه عمل کوي الله تعالی به د هغې عمل دوی ته پوره تا رب د دې بدل ورکوي انه بما یعملون خبیر یقینا چې الله تعالی دوی چې کوم عمل کوي هغې نه ښه خبر ده هغه خبر لري نگران ده ګوري فاستقم پس اے نبی صلی الله علیه وسلم ته خپل قدمونه مضبوط کا فاستقم مستقیم شه استقامت وشه مستقیم شه ودره په خپلې خبرې ودره کم دعوت چې ته ورکوې هغه باندې ودره ته هغه نه په څټ کېږه ما ته کمزوری کېږه ما ته بدل کېږه ما یعنی نا امیده کېږه ما لګیا اوسه خپل کار کوه فاستقم استقامت سره ته لګیا اوسه کما امرته همدغه تا ته حکم ده لکه څرنګه تا ته حکم میلاو ده همدغسې څه یعنی تا ته دا حکم میلاو ده چې د تا د زندګۍ بقي زندګي چې دا هغه په دغه دعوت باندې ده او ته دغه دعوت باندې ودره دی څه هم کوي دی به پروپیګنډه کوي دی به مخالفتونه کوي دی به هر څه کوي بس ته فاستقم ته ودره کما امرته څنګه چې تا ته حکم ده ومن تاب معک او چې څوک تا سره چا ایمان راوړی ده چا چې تا سره ایمان راوړی ده او کفر او شرک پرېښی ده او د تا ملګرتیا یې قبول کړي ده هغو ته هم دا حکم ده ومن تاب ته هم استقامت سره خپل دعوت چلاوه خپل دعوت باندې ودره اور ورسره چې کم تا باندې ایمان راوړی دی تا ملګري چې هغو ته هم دا هدایت دي چې هغه به په دې باندې استقامت مضبوط به ودري ورباندې ولا تطغوا او زیاتی مه کوئ حدود نه بار مه وځئ دې څه مطلب شو یعنی یو طرف ته مسلمانانو ته دا چې بل طرف ته چې تاسو زیاتی مه کوئ ولا تطغوا تاسو زیاتی مه کوئ مقصد دا ده چې یو خو دا تاسو بیړندې کېږئ ما الله خپل یو ټایم مقرر کړی دی دې لپاره او د هغه ټایم نه مخکې تاسو تطغوا تاسو مه وځئ چې یاره بس اوس چې فوراً به ورباندې راشي فوراً دې عذاب ورباندې راشي نه دا کار به نه کوئ الله چې کوم وخت مقرر دی هغه وخت مقرر وخت لپاره انتظار وکړئ او دویمه اشاره دا ده چې دوی سره چې دوی تاسو مخالفت کوي ظاهره خبر ده تاسو انسانانی انساني فطرت لري تاسو د به غوسه راځي دوی هوا دغسې نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ډېر داسې وو چې هغو ته به بار بار نبی صلی الله علیه وسلم ته ویلو لکه حضرت عمر رضی الله عنه چې کله ایمان قبول کو نو حضرت عمر رضی الله عنه مختلف انداز سره به نبی صلی الله علیه وسلم یاره اجازه دو سره مغاسې کار وکړو یعنی دو سره تغه وکړو جلالی وو جلال ورته دو سره دغسې کار وو داسې سعد بن ابي وقاص باره کې موږ چې یاره دا د مزدلفه په علاقې کې مونځ کولو او کفارو دا نوجوانو داسې ټولنه وه د نوجوان هغوی مذاق وړو کولو دور پسې یو ډوکر ځای باندې یو وویلو هغه نه وینې لاړه نبي صلی الله علیه وسلم په هغې باندې خفا شو داسې کې یعنی غصه به تاسو ته رسي تاسو به د دې مخالفت نه به تاسو کېږئ او تاسو زړه کې به دا رسي چې فوراً په عذاب راشي نو نه دا کار به نه کوئ یو خو دا ده بل دا ده چې د دې غصه تاسو
د اخلاقی حدود نه مبار ونه بسی خپل اخلاق سره دی د مخالفت کوي دی بار څه کوي تاسو به هغه شان سره چلیږي چې کوم تاسو ته هدایت ده تاسو دعوت ورکوئ په ښې طریقې ورکوئ په خوږه انداز سره ورکوئ خوږې خبرې سره یعنی دی سره نرمې لهجې سره او په صحیح طریقې سره په اخلاقي حدودو کې نه هر البته چې دی څه هم کوي دي تاسو به هغه خپل اخلاقي حدود نه کرس کوئ که څومره غوسه تاسو شي ولا تطغوا غنه نه وځئ د الله اطاعت نه به تاسو نه وځئ انه بما تعملون بصیر یقینا چې الله صرف داسې نه چې د هغې عمل ګوري الله تعالی تاسو عمل هم ګوري یعنی تاسو نه کوي تاسو کې برداشت څومره ده تاسو کې صبر څومره ده او د صبر او د برداشت په زمره کې تاسو د دغه دعوت حق د پر څومره قرباني پیش کولای شئ څومره نقصانونه برداشت کولای شئ څومره مخالفتونه برداشت کولای شئ لہذا دا هم د تاسو امتحان ده هم دغه خبره ده چې الله تعالی تاسو هم ګوري تاسو اعمال چې ده هغه هم الله تعالی ګوري الله دې موږ ته قرآن فهم راکړي دین فهم راکړي دې سمجھ راکړي دې په مطابق عملی زندگی انفرادي اجتماعي موږ ته جوړونې توفیق راکړي رب کریم دنیا بھر کې اسلام ته غلبه ورکړي کفر مغلوبه کړي او د کار خیر کې موږ ټولو ته خپل حصې چونې توفیق راکړي رب کریم مسلمانانو ته او اسلامي ملکونو ته اتحاد او اتفاق نصیب کړي رب کریم د کفر په مقابله کې دوی ته خپل اتحاد او اتفاق نصیب کړي رب کریم د اسلام د غلبې لپاره اسلام دی مسلمانانو د غلبې لپاره د اتحاد او اتفاق نصیب کړي کفر مغلوبه کړي رب کریم امریکا او اسرائیل دغه تمام منصوبې ناکام و نامراد کړي رب کریم ته رحیم کریم موږ ته نیک عمل توفیق راکړي د قرآن فهم راکړي موږ ته د قرآن سمجھ راکړي موږ اولاد ته د قرآن سمجھ ورکړي رب کریم د قرآن غلبونه ولا موږ جوړ کړي کم خلک ته د دین د غلبې لپاره په د ملک کوشش کوي هغه ته کمې بیر کړي د خلکو د اصلاح لپاره چې څو کوششونه کوي هغه ته کمې بیر کړي رب کریم موږ ته د غي ملګرتي کوونی توفیق راکړي رب کریم بیمارانو ته شفا ورکړي برزګارو ته روزګار ورکړي چا روزګار د ټولو ته روزګار کې برکت واچي رب کریم څوک بیا اولاد یې هغو ته اولاد ورکړي رب کریم چې اولاد یې ټول اولاد نیک او صالح وګرځوي څوک قرضدار یې قرضونه اعلان کړي چا نور حاجتونه یې پر راکړي رب کریم ته رحیم کریم مرګ پرې موږ ته نیک عمل توفیق راکړي مرګ پرې موږ د تا اطاعت راته نصیب کړي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت نه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیروي راته نصیب کړي رب کریم مرګ وخت موږ ته ایمان نصیب کړي مرګ د بعد موږ ته مغفرت نصیب کړي قبر د عذاب نه آخرت تکلیفاتو نه د حساب کتاب سختیو نه موسط رب کریم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت قربت حوض